موبایل. نه مې غوښت خو په وچ زور یې راباندې ومنه. موبایل تلیفون یادوم. 10 کاله وړاندې ما ویل زما یې له موبایل سره څه، په کور او دفتر کې تلیفون لرم، نور یې نو څه کوم. خو میرمن مې زوروره شوه. ویل یې په دې عصر کې بې موبایله انسان اصلا ژوند نشي کولی. منطق یې راته د منلو نه و، خو نوی پیل کړی ودانی ژوند مې په یو تلیفون نه خراباوه. میرمن مې خپله شمېره پکې ثبت کړه. ما ورسره مخالفت وکړ. ورته ومې ویل ستا شمېره مې له یادو زده ده، څه ته یې په تلیفون کې ږدې؟ دې وویل د انسان په حافظې څه باور دی؟ وروسته هغه ټولې شمېرې چې کلونه را سره په حافظه کې وې موبایل کې ثبت شوې. ورو مې له ذهنه د تلیفون شمېرې داسې پاکې شوې لکه د کمپیوټر په اسنادو چې د ډیلیټ تڼۍ کېکاږل شي. د وخت په تېرېدا مې موبایل هم هغسې بدل شو لکه زه چې بدلېدم. سهار له خوبه د راویښېدا زنګ مې ورک کړ. موبایل به په یوې خوندورې موسیقۍ راویښولم. لاسي ساعت مې پرېښود. موبایل له وخته خبرولم. جنتري مې نه اخیسته. موبایل درلوده. د کمپیوټر غټ سکرین ته ناسته کمه شوه. د موبایل په رڼې شیشې مې انټرنټ کوډ. د ښار نقشه را سره په موبایل کې وه. د غونډو د را رسېدو خبر موبایل راکاوه. د ملګرو او خپلوانو له کلیزې موبایل خبرولم. د واده، کوژدې او نکاح له ټیک وخته موبایل خبرولم. دا نن سهار چې له کوره وتلم میرمن مې په ډېر تاکید راته وویل هیرجن سړی یې موبایل دې هیر نه کړې. څه مې بیا هیر کړي دي؟ در خبره یم، مه یې را سره شاربه، دا ښه ورځ نه خرابوم. میرمن مې له کوره ووته. خبره یې ښه راباندې ونه لګېده. له کوره چې وتلم موبایل مې جیب ته واچوه. د اورګاډي په تمځي کې خبر شوم چې کوم اورګاډی خراب شوی، ګاډي پر وخت نه ځي. مهمه غونډه مې درلوده. موبایل کې مې وخت ولید. که اورګاډي ته منتظر شوی وای ناوخته کېده. د ټکسي د دفتر شمېره مې د موبایل له انټرنټه وموندله. زنګ مې ورته وواهه. ویل یې په 10 دقیقو کې به د اورګاډي د تمځي په خوله کې راته ولاړ وي. د باندې ودرېدم. زړه مې په تنګ شو. میرمن ته مې زنګ وواهه. دې وویل خیر خو دی؟ ولې دومره وخته زنګ وهې؟ ولې د زنګ لپاره هم باید وخت درڅخه واخلم؟ نه، موټر چلوم. ښه ځه، هسې مې حال اخیست، لارې ته ګوره چې ټکر ونه کړې. دې راته ویل سمه ده، وروسته بیا یوه مهمه خبره درته لرم. څه شی؟ تلیفون یې بند کړ. بیا مې زنګ ور ونه واهه. ما ویل ټکر ونه کړي. ورور مې رایاد شو. دا ډېر وخت مې زنګ نه و ور وهلی. په کابل کې و. پوره لا زنګ نه و ورغلی چې ځواب یې راکړ. بلې اورم. سلام، زه یم له لندنه. او سلام اورم دې، ښه خو یې؟ هو د خدای فضل دی. څه حال څه احوال؟ یو ډېره مهمه او ضروري خبر در سره لرم. ښه دی چې زنګ دې ووهه. خیر خو دی؟ خیر دی خو خبره مهمه ده. اوس یې نشم ویلی. داسې نیم ساعت وروسته زنګ را ووهه. اوس یې ولې نه وایې؟ په یوه مجلس کې یم. تلیفون بند شو. په موبایل کې مې نیم ساعت وروسته وخت ثبت کړ چې فون یې را یاد کړي چې بیا ورور ته زنګ ووهم. ورپسې مې په موبایل کې د هوا حال وغوښت. ویل یې لندن کې باران وري. فون مې بند کړ. د سړک پورې غاړې لوی دوکانونه وو. مخته یې د اوبو کوچنی ډنډ او فواره وه. ورغلم. د اوبو شور خوند راکړ. لاس مې اوبو ته یووړ. یخې وې. د ډنډ په ژۍ کېناستم. درس شو. وی ډر کړم که ګورم 2 موټرو ټکر کړی دی. د چا غږ مې واورې چې امبولانس یې غوښت. ما ویل زه به زنګ ور ووهم. له لانده لاسه مې موبایل داسې وښوید توقب مې نیولی و. موبایل نیغ د اوبو ډنډ ته ولوېد. لستوڼی مې راپورته کړ. په یخو اوبو کې مې لاس ډوب شو. موبایل مې راویست. بیټرۍ ته یې اوبه ورغلې وې. ښیښه یې له اوبو ډکه وه. له کاره لوېدلی و. د پولیسو موټر راغی. سړک یې بند کړ. نور موټر یې په دې لاره نه پرېښودل. په ټکر کې د دواړو موټرانو چلوونکي خوښ شوي وو. د ټکسي وال رایاد شو. دا سړک ورته بند دی. که راغلی هم وي د اورګاډي تمځي ته نشي راتلی. باید زنګ را ووهي. خو تلیفون مې له کاره لوېدلی دی. د تلیفون غرفه مې پیدا کړه. د ټکسي د دفتر شمېره را سره نه وه. په حافظې مې زور راووست چې د میرمن شمېره را یاده کړم. ګټه یې ونه کړه. نه پوهېږم څو بجې وې.
د لنډه تلیفون بیټرۍ مې وایستله، وچه مې کړه، بېرته مې ور واچوله، خو موبایل کار ونه کړ. کور ته ستون شوم، مالکه کوم زوړ موبایل ومومم چې د لاندې شوي سیم کارت ور واچوم. د دروازې کړپ شو، مېرمن مې راستنه شوې وه. وار له واره یې وویل: دومره وخته ولې راغلی یې؟ ولې په لیدو مې خفه شوې؟ نه بابا، خود خوشحاله یم، خو ما ویل زنګ به دې راوهلی وو. زنګ چې مې وواهه راته ویل دي چې مهمه خبره لرم. نو مهمې خبرې ته خو لا وخت شته. ولې؟ موبایل به یې بیا در په زړه کړي. موبایل اوبو ته ولوېد، له کار لوېدلی دی. د مېرمنې تندی مې ولید چې تریو شو. ما ویل که په موبایل خفه شوې ده. ډاډ مې ورکړ. سمیږي، بس چې وچ شي سم به شي. هغې څه ونه ویل. ما وپوښتله: په کور کې کوم زوړ ټلیفون نشته؟ ټلیفون به پیدا شي، خو ستا له حافظې سره به څه کوو؟ ولې؟ ته پوهېږې چې نن کومه ورځ ده؟ موبایل مې لوند شوی دی چې درته ویې ګورم. نن مو د واده 10مه کلیزه ده. په موبایل کې مې درته وخت کوک کړی و چې پوره 10 بجې به زنګ راوهې چې د واده 10 کاله دې مبارک شه. اوس څو بجې دي؟ مېرمن مې راڅخه تېره شوه. د کور شمېرې ته زنګ راغی. د دفتر اداري مسؤله وه. وبښئ، موبایل مو ځواب نه وایه، نو مجبوره شوم کور ته زنګ ووهم. نه خیر دی، وبښئ، زه کار ته نن نشم درتلی. هو پوه شوم سهار نه وی، خو دلته تاسو ته د ګلانو سره ګېډۍ راغلې ده. تاسو ته یو لیک هم شته. ما ویل چې خبر مو کړم. ما ته ګلان؟ هو ستاسو په نامه دي. کیدای شي دا لیک یې راته ولولئ؟ د ګډ ژوند 10مه کلیزه مو مبارک. مننه. نه، دا په لیک کې لیکلي وو. ښه، د چا لخوا دی؟ ستاسو د مېرمنې لخوا. تلیفون مې کېښود. مېرمنې ته مې ورغلم. داسې غلی ودرېدم لکه ګناه چې مې کړې وي. هغې ځان نه راباندې پوهاوه. ورته ومې وویل: له ګلانو دې مننه، خو څه؟ خو ته پوهېږې په دې عصر کې بې موبایل ژوند نه کېږي. د مېرمنې سترګې مې له اوښکو ډکې شوې، خو ویې نه ژړل. چابکه تېره شوه، پخلنځي ته لاړه. پسې ورغلم. ورته ومې ویل: دیګ به نه کوې، ځو د باندې ډوډۍ خورو. څه یې ونه ویل. را یاد شول چې موبایل مې لوند دی. ومې ویل: وبښه، دا موبایل دې راکوې چې یو رستورانت ته زنګ ووهم؟